تيسا جاوستي رجا برني توكشر جيتش غير سار السلام عليكم مرغرو غير ما يسمي شو اول لايك كو بيه بس سبسكرايب وا غير ما يلس من نسر اكو او او بنور ما يلس تو دشاد سر اكو تاس يا ول دا كارو كو او اسمي دي ما خرا باس يا كورش والا او بغري بغري بن نير ولي بوري كورتا دا دا كورو با ار کو تو یو یوٹیوب بیل بده چوک و دې ته کپلا دې زرا زم د چتار ار کو ته یو یوٹیوب بیل لګی دا پشرا ولا در از اولادا دور خان خان وب زرا کنه راز ولا خان خان راغ لای کنه دا دې نک دا ورجا دنیکب سے ورا کا کنا دا اور خان خیال نہ رغلا او بو پسے غصہ کی کنا نا ہا ولا سمرا چرا میں شن کا دیر خلق دیر غصہ کی وا کا سادہ بیل چرا اڑا اللہ دا اس ما خرچ اور بیل چیر پر ایداد نی زپلا داد نی چو دی وئی چو میں نہ وئی کنا کا ویا وانا نا با بیا دا کا ہے بوڑا ور کما دیکھ پل خر بو تھا ہا او دیر مائلس پنا سر سادہ بلا خر بو زم کر لی دی سر بو جے ولا دی کر لی دی خوم رکان نس کرا اللہ او جے ہم رکو پچے وس تے نہ پچے ولی تے نن زم دا او دغه ته مزي يرنو ټماټر پاجا غا چم دا وای زمير ما ته پچ دي لا بس خو ته پچ خو نو لا مې نه کړه او پون چې ورته پوت کیا نو خو شو زم واره دا بو پچ شاخ دې دا په سر با سلا هلا بیا یو والای او دا ته خو بچ طریقه ته لا نه چنا چې بدوار ها د چنا چې بدوار دې لاس کول پکار دي دې لاس کول پکار دي دې لاس سخي پچرامي ان څنګه کلاس زه یې پچرامي ان څه ها بل لا او بو تر کوم پر بیا دي یار دا وب دا ما پښا چور پسری درګیا وشت دي الله هر روانه لوري په سو بیا خل نتی ما کا دا دې مزال کوي سړی پچرا مې ان څنګه کلاس دا وب لګ دا وب لګې دا مینوالو یار ته خوشیر خدای شمه بر والله مکه بس مینوال په مخه شه